توصیف احمد، حاجی وارث خان، بلال خان، فقیر حسین، اسپندیار، نعمان امیر صاحب، وزیر محمد، بلال احمد، میر ولی خان، فضل علی، زرداد خان، طارق زمان، نعمان اختر، مسلم جان، خالد خان، فضل امین، واجد علی، نعمان باچا، غنی ملوک، سلیمان خان، جنید گلباز، تسبیح اللہ، بلال خان، ارباب سبز علی خان، اسد علی، نثار امیر صاحب، محترم جان، نایاز خان، عبداللہ، کامران خان، محمد یاسین، فرمان علی، خالد خان، عبدالعزیز، نور رحیم. دې ملګرو وی چې مونږ به د کم د باغ کورونو د خاندان په سر باندې دوی یو کس د هغې لپاره نوم مختص کړی نو هغوی دلته ټوپۍ په سر کړې. مونږ تاسو ټولو ته خواست کوو چې دوی ته هرکلی ووایئ، لاسونه ورته وپړقوئ، دوی له داد ورکئ. قومی وطن پارٹی ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپاؤ، نوجوان قیادت جناب سکندر حیات خان شیرپاؤ.